افغان سکان هندوستان ته ولاړل. طالبانو ورته د مقدس کتاب وړلو اجازه نه ده ورکړې. افغان هندوان او سکان وایي طالبان پرې نه ښود خپل مقدس کتابونه د ځان سره هند ته یوسي. د افغان سکانو او هندوانو یوه ډله چې د هند لپاره د تګ ویزې ترلاسه کړې وې د اریانا هوایي شرکت په یوه ځانګړې الوتکه کې د هند پایتخت نوي ډهلي ته ورسېدل. د هند ټریبیون خپرونې په راپور کې ویل شوي په هند کې د سکانو د معبدونو د چارو د تنظیم یوې ادارې د دې هیوادونو او سکانو سفر تنظیم کړی و. د دې ادارې مشر هرجندر سنګ د حامی د ټریبیون خپرونې ته ویلي چې طالبانو د دې کسانو ته اجازه نه ورکړې چې د سکانو مقدس کتابونه د ځان سره یوسي. تر دې وړاندې د افغان سکانو د یوې بلې ډلې سره هم چې شمېر یې 60 تنو ته رسېد او د همدې روانې سپتمبر د میاشتې په 11 هند ته لیږدل شوي و طالبانو نه و پرېښي چې خپل مقدس کتابونه د ځانونو سره یوسي. ټریبیون ورځپاڼې لیکلي چې طالبانو د افغان سکانو څخه غوښتي وو چې د خپلو مقدسو کتابونو د انتقال لپاره باید د بهرنیو چارو او اطلاعاتو کلتور وزارتونو څخه اجازه واخلي. قدرمنو کتونکو تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظریات را سره کمنټ کې شریک ویډیو لایک او چینل هم در سره سبسکرایب کړئ.